مونږ به د اسلام ورکړ ډرې هم کوه اورې یو حالت به سکندر باندې کې گاټي وي سورنګان هم پکې یو رسوله کول دوه دوه فوټه اورې او سړی را سان درې سرور کسان را سره لیو بای ما دا شیر محمد یو سورنګان چې موږ را ډاکلو ور چې موږ کاوه جا سړی ته ما را کوار شمه دا سروي ماروي دن نه کا به کما تاروي مایدا پریشان ہے کہ جان او تا تا کو خدا دے کر کو خلق دا تو دا ڈال دے نہیں یری کو سورنگ بچو کی دتا وا علا کما ہے سینہ دا غوا دی وری میں مڑا بس کبھی تے جنا ما بو دی کنے یار مے ور کما ور وی ور کما ور وی ور کما جان مے دنیا غوا ولا اڑی دی او ما چ سورنگان دا ور ور کو اجا تے پمن ڈرا و خت سی بار دیرا وا گئے تے چلانے نو تے جار دا سڑی بیا سی بڑے گٹوں گے کہنا سو ماتا ہو پاتا چا واہ وودی خام خواب جی دی نا بلے دروازہ کے میں سے غلی سال اور مخام خکڑے رہے بھائی نا سا بچا ٹس شو چا یو شے وڑا زید یو غواگان زو شو روکا کنا وہی رہے دی جو باسا یو باکی تا کلاق واہ چا پلاق شو جا پڑے رہا وشو کھا دا مخی سیلہ کئی جنڈا کرنو کندر ترالا آوری کندر ترالا خاص دا دو زید ترالا حالتا چی یو شی وڈا زی جو حالتا مندگ جو حالتا پی بل وڈا زی جو دی خورا مندگ دل تا پی بل وڈا زی جو بیاوی مندگ لا پا دولا پی با موقع مل پتا شو یار شی بخطا که دا آوری خوز زحال نمی ما کمائی که دو سویم چرا که غوارن را سڑه ور مندگ که آوری مای غوا خو تل لخواسی نه چی سڑه پا که وز مرشی خو چی داخیره سورنگ وڈا زی کنن نسی غط سنده کم یو شی ور چوات کل جی رو آوری اپا دی تشی ودا که خو یو کات پانا کبری سلاماتی بس مائے کار ہو وشو خرا پاخا دینا اوری سورنگان جی ختم شو جی وی انا کا تبا کیر چرا ڈا دے ختم شو کتن چل جو اسو وڑ دے دو مائے وہ رس ہو وڑ دے دو نور بتا تا ماری جو اے تک جو ورتو جو چرا رے جو یار دا گاٹے خزرے زرے پرتی جی نا یہ دیو تا خوشا ہے کہ سورنگان خدا کر یار وی دی سورنگ کرے زبردست کار کرے رے ہاں مائے دے چ کم کار وکو سوا ہے ہمارا 10,000 روپے کار لے وکو یو خبا علا کا دیو خکار کرے رے گرے ما دا ہو مسلمان سوا ہے ما وہ مزما کی مزما کے بغیر کار کر لجو دا پور غان مخامخ کرے لا غین غا گو شوی مور خورا می وغا می کو ز غوا مردار شو اے خدا می غر کم سرنگان غوا اشتل لوی کو ز می مردار شو جانے می سو غوا غوا نو چرا ما غوا غوا خو سو کو ما چی چرا غوا اشتل لگو یس می وار وسا غڑی تے مور مخامخ گاوری جو کاتے وگا تے جو غوا خو پرتا وگا نا یہ دے واس بھائی وہ سے بیا ودا دے وار با تے انا کو چالو راوڑے چالو بس یار خود سے چاڑو اور سارا وہ بھائی تیر دورا روانہ وہ بس یار چی ور خوش چاڑا ہی مارا کے بے رو رہے مردہ رشوا جو بس ما چی با غوا من چاڑا وری خودا جو بس غوا سر رانی اخکاوری ویرو رو بچالا لے لگی پر اجوال دی رخان جو بس دی بیا خلال شم جو بیا چی غوا سر کیری وی علا لوی خان علا لوی بردار شو علا لوی جو ما بچالا ورو لجا غورانی اخا شو خود این قلب چی علا علا لوی جوان دی رخان خود چی راخش لائی پدی سپیگ مور علا لره ورا چوله وگنا یا سره راته خان ایتی قرک خوالا لوی کنا یو است می شور او کلا حالا حالا ولی من ما غوا چرت حالا کرد ما آقا دو که می غوا سوا وری برای مول وقتی غوا سا کرد و سانلا می ما آقا دو که غوا میشه خدا شو ره خدا یه دکار کشی خدا نوش جزو تی بیا خدا هر شو با وری مایی چی لک سات و شو خزیران خزو چی رنگ ولی هر شو یا خدا یا نو یا سفا خود دقل لر و خواه وی وانا بتقصي فوت اشوات لقد ولا استاك ولا راورا لك بيه وقت ما يعوري را خبري بيهو ما چه نفو يگن دوخ بيه بسر ورته بره سلاه مرا جدا که ما تاتا ما خووی خو ما تاوی که مولا سورنگان چا تا سوئی ما روپای مرا کوا شا بزر جو زر زر چه مولا حساب وکا جو ما خود خبری روپای چه واقع سشه رخوات ما رازان
مشین چمنگا پا ڈریل دپا شاکو ہمارا کالی کو تک کیرا واگز لگا نا جو بھائی دیکھ یو وقت سڑی غا گو کبھی آلے کبھی سرنگان والا نہ ویلال نہ شوی تے درلم مائی وارے رے دے وہ مشین نہ پیا گنو تختہ کنا 10,000 روپے دے نہ مائی آدی اوری وستے روان یو سی دو بو جبار علا کنا غشن واخری تو جی خود جواب کہ چ کھ شو چ درس چ جو شیر محمد نے ولا گرا غ درے دے سر تر بالا خشن ولا گرا دا دے پی ولا گ جو ولی سفر کار شو مائی شما تے دقت سی گوی خبر دے شیر محمد شیر محمد میو حسین میں جو اس میں بو طرح کاوری ادھر کے اوپر میں فور فون کے جو رفا سے داوری والے کبھی اچھی چلو شو مائی دادی سے چلو شو چی دا ڈریل دے سار تا ولا گے دا راور کرتے خو مائی خودی دے غار کا خوب شوی ہدوم را نئی خو مائی سڑی را لو یا مائی سڑی را لو ویلا کنا شرک چوتا با بیا ہے پیٹ دے گا پیٹ دے بیا چی مونگ دے پوخ روٹا شو جو گاڑے لارا وانا شو چو از مواتا اشارا وگا پای اوپد رے گا یار چھ وے درے مونگ سانی وے راو کھتے والے کسی چل لے وے سورانے ام کو ما اے سورانے ام نہ کرے ہو بس دس زوری واڑائی تے بس وکھے او تا پھر دوارے تے جواب طرف تے راتے پر واڑائی تا ویڈرے والا میں وا وجن